هغه د سکانو سره مخامخ والی یا هندوانو سره یا عیسایانو سره یا مسلمانانو سره کومه یو بیان کوم؟ عیسایانو سره، هندوانو سره. د مسلمانانو دا بډې راجی بی درې واړه ټول بناسی څوک بم نه خوځي په ځای ځای ودرېږئ بیا نه نه دا ناس ناسی بل کیسه مه جوړو. خیر بهرحال زه یو ځل دې هانګکانګ نه را روان وم، شینزن ته رالم، شینزن نه ګانزو ته راغلم. ګانزو کې د حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه مزار دی، هغې ته رالم. هغې نه ما فلایټ و د دغه ته تھائیلینڈ ته، تھائیلینڈ ته روان وم. نو تھائی ایئرلاین کې ما ټکټ اغستې و، خو په هانزو کې چې کله زما بیان و په هانزو یونیورسټۍ کې، نو په هغې کې قادیانان یو څو پروفیسران و، هغې دا پابندي ولګوله چې دا ملا به دلته بیان نه کوي. سټوډنټان وایي چې کوي به بس مباحثې نه بعد د سټوډنټانو خبره حاوی شوه، زما بیان مقرر شو. ما سټوډنټانو نه تپوس وکړو چې دی دا سختي ولې کوي. وایي دا مرزایان دي او ته اهل سنت والجماعت سره ستا تعلق دی. خیر بهر حال چې بیا آغا جهاز تھائی ایئرلاین کې ما د هغې پروفیسران ولیدل یو څو. تھائی ایئرلاین ته چې زه ختم نو هغې لیکلي وو چې په دې کې شپاړس مسلم دي او 250 نان مسلم دي. دننه جهاز ته وختو، چې وختو چار چاپېره ګورم، هر سړي خولې ته د شرابو بوتل نیولی دی، اور یو دوه میله اچولې. دوه میله پیژنې که نه؟ ہاں جی، دا لیفٹ رائٹ سره چې په 1 2 3 کېږي هر یو اچولو. خیر بهر حال زاغه جاس کې چار چاپېر وګورم، بمبئی یو هندو ناستو، هغه سره مې د بمبئی کیسې شروع کړې چې بمبئی کې دادی دادی اډر خوشاله شو. ما هغه سره گپ شروع کړ، په دې کې اجینه راغله. هغه وایي چې ایکسکیوز می، یو آر لایک د کار چیکن. هغه وایي کنه مهرباني وکړه، ستا چرک خوښي که بته دې خوښي چې هغه درکم خوراک ورکی. ما ورته وایي ستاسو ایرلاین کې خو چرګ او بته دواړه حرام دي. اجینه بیا ایکسکیوز وکړه، بیا وایي یو آر لایک د کار چیکن پلیز. ما ورته بیا وی مې ستاسو ایرلاین کې خو چرګ ته یادې، نو دا هم حرام دی، بتم حرام ده. اوس هغه هندوانو کافرانو سره نه دی ویلي، هغه جنۍ لږه مشوشه شوه. اوس هغه ځای نه مسلمانان راپاڅېدل لس پنځلس، او مولوی جی تو کی دسیا؟ ما ورته وی مې دسیا ایس ایرلاین چې بته خور مرغه دونو حرام ایگا. او مولوی جی تو سا دین نو بدنام کیتا، شریعت نو بدنام کیتا، قرآن نو بدنام کیتا، پیغمبر نو بدنام کیتا، پاکستان نو بدنام کیتا، اسی انٹرنیشنل عدالت دے وچ تاڑے کل مقدمہ چلائیں گے. مولوی سے بھی تا پاکستان بدنام کو، تا قرآن بدنام کو، تا محمد الرسول اللہ بدنام کو، تا دین اسلام بدنام کو، منگ با انٹرنیشنل عدالت کی پتا مقدمہ چلو. میں اگر انٹرنیشنل خلال ری دے اس لوگوں نے ماں سر ہو کی نہیں زان پویا کئی کنا کی ناستل چی دے کی ناستل. نو دا اگا تھائی ایرلائن والے چو تھائیلینڈ والا اگا عملہ منگ نتاو شوا، نو یو بل توئی وی دا میانس کے اسامہ بن لادن ناستے ادا چاپی رہتی خپل خلق دیو منصوبہ بندی کئی. ما ورتوی خدایم غرق پا بلا بلا با مواری اس دیتا خواہ ای چی دا لادن نے دا دا ماما زوی دے. نو اگی تے خدا غوی نو اگا پوزا خورمانای چی وی نو اگی لگ غلی شورانا چاپی رہ ادرے دل. ما دیتا وی میں ما خواہ چی پا دے ایرلائن کے بتا او چرک حرام دی. ویتاوی چی چرگ او بتا حرام دی، مای چرگ او بتا تا خوچی سوک حرام ہوئی نس دے، علماء ناس دی مرتد کی گی پی. ما خدا ہوئی چی پا دے جاس کے کم چرگ او بتا دی دا حرام دی. اس اگر پروفیسران دا سی ایران ایران گوری نو یو بلتاوی چی اگر پا جاس کے او دا گا سی. ما توی والی دا ستا دا گڑای دا کم زیده، ما دا جرمنی دا جامعی دا کم زیده، ما جاپانی دی توپای دا کم زیده، ما چین با جوڑ کردی دکا چینو سر سو جوڑ کردی. من کلی دا تبلیغ والا راغلیو، نو ما نه چاته پوسو کې وېدا د کوم ځای دی، مې دا چینیز دی. بس یو بابا وای توبه توبه یا الله توبه، چین اول کلو نه راوې است، بیا پیازو سی تبلیغیان هم جوړ کړو. چینیانو تبلیغیان هم راوې استل، دا وې دنیا کې نو عجوبه ده. خیر بهر حال چې ما غی ته وې مې دار ته وای چې پدی ایرلاین کې زو ام چې دا حرام دی، وېدا ولې وې مې دی ایرلاین والے سوق دی، وېدا بودیست دی. میں دی کلمہ ویلی دے وینا، میں قرآن سوئی،
او دا چرگان لالکڑی چا دی وی دا دی لالکڑی دی قرآن سوئی فکلو مما ذکر اسم اللہ علی لا تاکلو مما لم یذکر اسم اللہ علی اخرا آغا وخا چه زبکول وقت پی زما دا پروردگار نم اغستی نبا خوری آغا وخا چه دا لالولو پا وقت پی زما دا پروردگار نم نی اغستی اگی وی او مولی صاحب ہن سمجھ آیا ماشاءاللہ 40 سال تک حرام مرغے ڈک کھاتے رہے حرام مرغے ویاسی 40 سال تو مرغے حرام کھاتے رہے میں پتے رہو تیرے جتے قربان جاوا بیا ما توی چھے مولی سے بخروس میں دنیا کے ہر ایئرلائن قانون دے ماں تقریباً 26-27 ممالکوں کے سفر اکڑی دی اور تقریباً ہر جاس کے میں سفر کڑے دے اس میں ملگ مودا کی اگت سفر ارادہ دا پڑی رو ملکون اور آتاوی دل لی نما ورطوی میں ما دنیا کے ہر ایئرلائن کی یو ایئرلائن دے دنیا کی چیغی تا عربی ایئرلائن وی پدی کی دا خوراک دا دا شارجی ایئرلائن دے پدی کی خوراک سکاک چیدے دا زمانگی گریمنٹ نیوی پاگا ٹکٹ کے نور ہر ایئرلائن کے زمانگی گریمنٹی میں دے جاز والا تباوی را پیدا کئی با وی خروب سمیں ویجی ٹیبل دی فش دے ناغ پروفیسران را تاوشو کم چیغا قادیانانو ادوا ما تو وی فش کھائیں گے میں ہاں وی فش نو کس نے حلال کیتا ہے میں وہ تیرے پیو نے حلال کیتا ہے میں یہ خون مر دے وی دا چا حلال کرے میں دے پلار حلال کرے دے یعنی پا دیم نے پوئے حدیث کے اللہ سمک استثناء را گلے دا نو دا عزیزانو تاسو دا وی الغوارم چھے کل کم کالج او یونیورسٹے والا لکہ زمن کالج او یونیورسٹو والا دا دی اکثر پروفیسر لیکچرر حضرات الحمدللہ دا دا علماء مجالسو کے ناس تکی او چھے کل آغا خلقو دا علماء مخالفت کولو او اغید مرزائیتنا متاثرو مرزائیت پیسے ور کولے ما اغید اوکت لغی پز اگی شل کالا سلویخ سلویخ کالا حرام خوراکونم کڑیو حرامو لارو باندیم روانو او بیائی تسلیم کڑا چھے آو علماء چکم کردار خی علماء چکم لار خی الحمدللہ پدی لار کی زمان بقا دا او اللہ دی منگا اتاسو ٹول پدی لار بانی جاری او ساری ساتھی بس پدی الفاظ و اکتفاکم و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین خو صرف یو مطالبکم تاسو ٹول بدنن نباد انشاءاللہ دخپل علماء صرف پدی نسبت چی دا پٹکے دے او دا پیغمبر پا مسند ناس دے غیر سیاسی انداز کے خبر کوم دا دی خپل علماء و قدر بکو انشاءاللہ دا پار دی چی پدی برکت اللہ مونگ جنت تبوزی کو با قدر انشاءاللہ بیاوائی کو با قدر انشاءاللہ چی دیر کی کل دا ختم نبوت اجتماع مقرر شی بہر صورت بور لزان رسو انشاءاللہ او دا مردان دی اٹھ سے تمبر لبا کوشش کو انشاءاللہ ملگرو لبا دعوت ور کو انشاءاللہ ملگرو لبا دعوت ور کو انشاءاللہ دا قادیانانو پرادکس در تما ٹولو شمارل بیا بے دا علماء در تا پوسٹر کیو خی چی عرض ہے کی دی دا پرادکس وی نئی نو دا غی خلاف با دعوت خلکو لور کو انشاءاللہ نانا دا خو پی ایمان ہوائی ور کوی با دعوت انشاءاللہ چانا خو با یری گئی نکنے انشاءاللہ وآخر دعوانا الحمدللہ مونگا یو ځل بیا د خپل میلمنو هغه شکریا ادا کوم چې دې پروګرام ته حاضر شوی دي دین علاوه د مختلفو علاقو نه سیاسي او غیر سیاسي مشران هغه دې مجلس کې تشریف فرما دي د هغوی هم شکریا ادا کوم چې زمونږ په شارټ نوټس باندې هغوی دې مجلس ته حاضر شوی دي دغه رنګ دې دے پروگرام کی کمو ملگرو زمان سر تعاون کرے دے مالی حوالے سر او دارنگی بدنی حوالے سر امان سر حاغت تعاون کرے دے دارنگی سیکیورٹے والے ملگرو حاغت دیر زیاد تعاون وکو با دے غارمو بانی حاغا دا دا دور سبا جون حاغا ولاد لی دا دے تمام ملگرو حاغا مونگ دا زرد کمین حاغا شکریہ دا کو او انشاءاللہ امید ساتو چی آئندہ دغشان هغه مونږ تاسو ته هر قسمه
مطالبه هغه ستاسو نه دینی حواله سره کو تاسو به انشاء الله هغه ته تیار یی تیار به انشاء الله دین آباد څنګه مفتی صاحب هغه خبره وکړه چې یو ملګری به هغه بهر ولاړی هغه سره میموري کارت بای او دی کې هغه د علماء دیوبند د هغه ترجمانانو هغه مناظره او دارنګي بیانات هغه انشاء الله هغه به تاسو ته میلاویږي نو هغه ملګرو نه هغه میموري کارت تاسو هغه ترلاسه کړئ. اختتامی دعا د فاره دعوت ورکوم حضرت مولانا دی علاقې سرفرست حضرت مولانا احمد صحیح صاحب دامت برکاتهم العالیه ته چې هغه راشي او دې پروګرام اختتام په دعا سره وکړي. حضرت مولانا احمد صحیح صاحب دامت برکاتهم العالیه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله دلته کې څوک دې اجتماع ته راغلي دي دا خبره واوري ده او دا ګرمۍ کې دیو دا وخت ورکو الله دا دا دیو په هغه ځای کې په کار کې چې کله د دنیا د ژوند لحظې ختم شي دیو ستا په عدالت کې پیش کیږي. الله جل والا شان هو ته د دیو په عمرونو کې برکت واچي. الله د دې علاقې کې چې څونه خدا پاکه علما دي دا عوام دي دیو د دین سره محبت کړی دی د علماو سره محبت کړی الله ته ورسره محبت وکړي. الله په دې خلکو کې اتفاق اتحاد راولي. الله دا چا چې څونه قربانۍ کړې دي خدمت کړی دی الله د هغې په عمرونو کې برکات نازل کړي. الله دا څونه خدمت چې چا کړی دی خدای پاکه د دغې خاندانونو کې الله علما پیدا کړي. الله څونه پتنې چې دي خدای پاکه دا پتنې په هر رنګ کې چې دي خدای پاکه د دغې پتنو سدباب وکړي او الله مونږ ته حق ښکاره کړي د حق تابعداري هم نصیب کړي. باطل راته ښکاره کړي د باطل نه الله زمونږ اجتناب او پرهیز نصیب کړي. الله جل وعلا شان هو په دې خلکو کې اتفاق راولي. الله زمونږ هر عمل کې اخلاص پیدا کړي. الله په دې مجلس کې د چا څه شرعي فوائد الله جل وعلا شان هو هغه فوائد پوره کړي. د چا اولاد نه صالح اولاد ولا ورکړي. د چا اولاد یې الله د مور و پلار لپاره د سترګو احوال تابعدار وګرځي. الله دلته کې تصونه دا مجلس دی خدای پاک دې خلکو دا خدمت وکړو د دې والا نام البدل ورکړي. د دې بچو علما کې د دې طالبانو په دې عمرونو کې الله برکت نازل کړي. الله سونه فتنې چې دې خدای پاک دغه فتنې ته ختم کړي. دا علما کرام دا مشران دلته کې په دې موسم کې زموږ سره او دلته کې دې غرونو علاقو کې دیو زمون سره ډیر زیاته قربانی وکړه. الله د دې مشرانو په دې عمرونو کې برکات نازل کړي. الله د علاقه په دین خښته کړي. الله د علاقه په اتفاق خښته کړي. وصلی الله تعالی علی خیر. باران د پاره دعا وکړي. الله په قدر د حجت د خیر د رحمت باران وکړي. الله مونږه سونه کمزوري یو ګناګار یو. الله جل وعلا شان هو زمون ګناوونه معاف کړي. په قدر د حجت د خیر د رحمت باران په مونږ باندې راوړي. الله جل وعلا شان هو زمونږه توبه قبول کړي. صلى الله تعالى على خير.